Бисмиллахи рахмани рахим. The transportation engineering. Шпагиштам лекчата тон стави машин. Панан лекчар ке мунга шпагам фасал шурукау. Дедин ауруста яв фасал пати ки йован фасал. Шпагам фасал шпаг лекчар на лари ди шпагишту на тар яв деш. او په دې کې په هغه سرکونو باندې بحث کېږي چې په هغې کې د جریان دپاره د موټرونو د جریان دپاره مزاحمت نه وي. انټرپټ هغه ته وایي مزاحمت ته وایي. او دغلته فیسیلیټیانو نه مطلب چې دی سرک دي هر کلاس سرک. نو مونږ بیا وګورو چې په کومو سرکونو باندې یا په کومو فیسیلیټیانو باندې بې مزاحمته جریانونه هغه کېږي راتلی شي. که تاسو په هغه کې متوجه وایي په سرکونو کې متوجه وایي دغه موټرونه چې ځي که دغه موټرونه دې خواته حرکت کوي خو دې ته کېدای شي ځینې وخت جمپونه مخې ته راشي او دوی ورته سلو شي. په ځینې وخت کې کېدای شي کوم سرک ورته د کومې خوا نه راجنګېدلی وي یا وصل شوی وي. نو دغه هم یو مزاحمت دی دغه سرک چې دغه ډرایوران به دغه ډرایور باید ورته متوجه وي او دغه ډرایور خپله باید دغو موټرونو ته متوجه وي. په ځینو ځایونو کې کېدای شي سیګنل لګېدلی وي دغلته کېدای شي سیګنل وي او دغه ډرایور چې راشي دغه سیګنل ته کېدای شي ودرېږي نو دغه سیګنلونو ته متوجه وي. په ځینو وخت کې مثال څلور لارې جوړېږي په سرکونو کې دا خپله یو مزاحمه دی ځکه دغه څلور لارو کې دغه څلور لیګونو کې یا په څلورو پښو کې د په څلورو ډایرکشنو طرفونو کې د انټرسیکشن دغه ټول ډرایوران باید متوجه وي. کله کله باید دا ډرایور هغې وکړي صبر وکړي تر څو پورې دغه نور تیر شي. کله باید دغه دوه لینونه صبر وکړي تر څو پورې دغه طرفونه تیر شي. نو دا ټول په مزاحمتونو کې حسابېږي. خو ځینې دغه کم کلاس سرکونه هم شته چې نه جم پکې شته نه سیګنلونه پکې شته نه انټرسیکشن یې پکې شته او نه نور کوم مزاحمتونه پکې شته. البته بیروني مزاحمتونه ایکسټرنل کوم هغه چې دی انټرپشن چې دي دا نشته پکې. د دوی ترمنځ داخلي مزاحمتونه راتلی شي خپله د ډرایور یو بل ډرایور ته هغه کوي مزاحمت کوي یا یو موټر بل موټر ته هغه کوي مزاحمت کوي. نو هغه داخلي مزاحمتونه شته خو خارجي مزاحمتونه باید په هغه کې نه وي په ان انټرپټډ فلو فیسیلیټیانو باندې نه وي. نو په دغو هغه کې په دغه فصل کې مونږ ټول په دغو کلاس سرکونو باندې هغه کوو بحثونه کوو چې بې مزاحمته جریانونه په کومو سرکونو باندې راتلی شي. په دغه فصل کې به مونږ د دغې فصل عمومي انټروډکشن ووایو. کیپیسیټي چې شته وایي په ان انټرپټډ فلو فیسیلیټي کې په هغې باندې هم باید ځان نه پوه کړو. بل یو ډېر مهم کنسپټ دی لیول آف سرویس یا ایل او ایس ورته وایي. دغه چې شی دی دا هم باید وپېژنو. بیسک فری وی سیګمنټ فری وی د نورو کلاس سرکونو غوندې هغه دي سرکونه دي چې په دې باندې ډرایوران تر ډېره حده باندې هغه دي آزاد دي په خپل زړه باندې هغه کولی شي سرعت ویلی شي. نو د فری وی کوم سیګمنټونه هغه دي ان انټرپټډ فلو فیسیلیټیانو کې راځي او همدغه رقم د های وی ګانو یا څو لینه های وی ګانو کوم سیکشنونه په ان انټرپټډ فلو فیسیلیټیانو کې راځي دا هم باید وګورو. د فری وی او د ملټی لین های وی یا د فری وی او د څو لینه های وی ګانو د هغوی مشخصات کوم کوم دي په هغوی باندې هم باید ځانونه پوه کړو. سرویس فلو ریټ یا ایس ایف آر ورته وایي سرویس فلو ریټ او د کیپیسیټي ترمنځ فرق چې شی دی په دغه باندې هم باید پوه شو. د دوی د تحلیل لپاره کوم میتودونه هغه کېږي استفاده کېږي دغه میتودونه هم باید خبرې پرې وکړو. او په هغه کې په ان انټرپټډ فلو فیسیلیټیانو کې یو ډېره مهمه موضوع چې دی فری فلو سپیډ دی. فری فلو سپیډ هغه دی سپیډ دی یا هغه سرعت دی چې په ډرایور کولی شي په ازادانه ډول هغه وکړي خپل سپیډ ووایي څومره دی غواړي. نو په دغې باره کې به هم وغږېږو چې تر کومه حده پورې فری فلو سپیډ حسابېږي په سرکونو باندې.
چې ډرایوران کولی شي په هغه سرک باندې تر دې حده باندې هغه په خپل خوښه لاړ شي، نو هغه به هم هغه ته وګورو. او بل دا دی چې په دغو سرکونو باندې د درندو موټرونو یا د وزن برداره موټرونو یا غټو موټرونو د هغوی تاثیرات څه شی دي، او د هغوی دپاره یو فیکټور باید هغو پیدا کړو چې په سراتونو باندې څومره هغه لري، د نورو موټرونو په سرات باندې څومره تاثیر لري. همدغه رقم نابلده ډرایوران چې په هغه کې دي په دغو سرکونو باندې هغه کوي حرکت کوي، د هغوی تاثیرات په دغه سرکونو باندې څه شی دي، یا په نورو ډرایورانو باندې د هغوی تاثیرات څه شی دي، د هغوی دپاره هم یو فیکټور پیدا کېږي، هغه هم باید په نظر کې ونیسو. او په آخري کې به مونږ یو څه عملي مثالونه هم په هغه کې حل کړو په همدې کې. دا به د ټول هغه وي فصل موضوعات چې په ټول فصل کې به په نظر کې ونیول شي او به تشریح شي. خو په دغه لیکچر کې مونږ څو شیان کوو. یو ان انټرپټډ فلو فیسیلیټیشن ته انټروډکشن وایو، او بل د کیپیسیټي موضوع وایو چې کیپیسیټي یا ظرفیت د سرکونو څه شي ته وایي، او لیول آف سرویس څه شی دی ایل او ایس، او همدغه رقم د فری وے کوم سیگمنټونه او د ملټی لین های وے کوم سیگمنټونه یا کومې برخې سیگمنټ برخې ته وایي، د هغوی کوم سیگمنټونه په هغه کې راځي، ان انټرپټډ فلو فیسیلیټیانو کې راځي. دغه دواړه خلاصه باید وپېژنو چې په دوی کې کومې کومې برخې مونږ په ان انټرپټډ فلو فیسیلیټیانو کې راوستلی شو. ان انټرپټډ فلو فیسیلیټیانې چې دي یا به مزایمت ز نور په هغه نه وایم په پښتو کې دې شي ز سخت تمامېږي، نو ان انټرپټډ فلو یا بدون د مزایمت جریان، د مټرونو بدون د مزایمت جریان چې په مخ کې نه جمپ وي، نه سیګنلایز انټرسیکشن وي، نه سرک ورته وصل وي سرک ته چې ډرایورانو ته مزایمت وشي، دغه رقم یو فلو چې ان انټرپټډ وي یا بې مزایمت وي. نو ان انټرپټډ فلو فیسیلیټیشن چې دا په فری وے باندې هغه وي موجود وي، اکثره په فری وے باندې په ډیرو برخو کې موجود وي. دوی ته نور ځمکو ته ډایریکټ هغه نه وي لاسرسی نه وي، یعنی نور ځمکو ته نه وي ور وصل شوي، داسې په ځانګړي سیمو کې دغه هغه تیر وي سرکونه تیر وي یا فری وے چې دي، یعنی د کلو منځو نه یا د زراعتي ساحو نه یا د نورو بیروبارو نه دغه هغه نه تیریږي، فری وے نه تیریږي. دا داسې هغه وي ساحه ورته ګوښه شوې وي چې د نورو ځمکو سره ډېر هغه نه لري اړیکه نه لري، یا نورو ځمکو ته ډېر نه وي ور وصل، ځکه چې نورو ځمکو سره چې وصل شو بیا خو مزاحمت زیاتېږي. خو په دغه سرکونو باندې ځکه یې د نورو سیمو نه یا د دغه رقم سیمو نه چې هلته بیروبار وي لرې جوړوي چې هلته مزاحمت ونه شي. په دې کې د هغه دپاره د مزاحمت دپاره هغه نوي وجه نوي موجودې چې د څه شي وجه نه مزاحمت ورته وشي د ټرافیک دپاره. دغه وجه چې دي د مزاحمت دا اکسټرنل هغه دی یا خارجي مزاحمت نه دي، مثلا د ټرافیک سیګنل نوي موجود، د ودرېدنو نښې نوي موجودې د موټرونو، او همدغه رقم څلور لارې یا سرکونه نوي ورته راوصل چې د هغوی د وجه نه مزاحمت ورته وشي. ډېرې هغه چې دي پرې وې چې دي په شهري سیمو کې په بازارونو کې، هغوی د اکثره په هغه پیک هاور کې یا په سهار کې د اتو بجو نه تر هغه پورې، اتو نه تر لسو پورې یا اوو نه تر لسو پورې، همدغه رقم مازدیګر کې د څلورو نه تر د ماښام تر اوو یا شپږو پورې، په هغو وختونو کې دوی کې هغه وي بیروبار وي یا لارې پکې بندېږي، موټرونه بند پاتې کېږي. په دغو فریویګانو کې خیم په دا په شهري سیمو کې هغه د ډرایورانو د یا د موټرونو د دوی د داخلي هغه د مزاحمت د وجې نه دی چې مثلا یو ډرایور هغه نه کوي رولز نه فالو کوي په هغه باندې، د ډرایور چې کوم رولز دی هغه نه فالو کوي، یا مثال د موټرونو په مخ کې یو بل موټر چې دی هغه سلو روان دی او شاته موټرونه بیا مجبور دي چې ورپسې سلو شي،
داغه د دوی خپل هغه دی د دوی خپل وجه دی نو دغه رقم نه دی چې فری ویګان یې کم هغه نه بندېږي لارې نه بندېږي فری ویګانو کم په شهري سیمو کې لارې بندېږي هغوی د لارو بندېدنې وجه دغه خارجي شیان نه دي د ډرایورانو یا د موټرونو داخلي هغه دی مزاحمتونه دي یو بل ته چې کوي د تعریف د لحاظه ان انټرپټډ هغه چې دي فلو فیسیلټیانې چې دي هغه سیګنل نه لري په هغوی کې سیګنل نشته یا د دوی لپاره خارجي مزاحمت نشته کوم ایکسټرنل کنټرول پوینټ هم نشته چې مثال لګېدلی وي چې په دغه ځای کې داسې لاړ شي او په دې کې داسې لاړ شي خو په ځینو ځایونو کې د دوی یو سپیډ لیمټ ځینې نښې شاید وکارولی شي د جیومیټریک ډیزاین دی هغه نه د نگانه اویا د لاین چې کوم لینونه دوی هغه کې استعمال کې موټرونه د هغوی دپاره ځینې ریسټرکشنې باید موجود وي مثلا کیدای شي ورته دغه رقم نښې لګول شوي وي چې غټ موټرونه په ځینو سیمو کې کوم لینونه استعمال کړي که درې څلور لینه په هغه وي یا څلور لینه په یو طرف وي نو کیدای شي دغه دوه لینونه په ځینو سیمو کې غټ موټرونو ته هغه شوي وي ځانګړي شوي وي او دغه موټر کیدای شي وړو موټرونو ته هغه شوي وي ځانګړي شوي وي دغه رقم کیدای شي لاین یوز ریسټرکشن وي او یار په دغو ځایونو کې مثلا په دومره سیکشن کې ورته هغه شوي وي چې په دغو ځایونو کې د موټرونو سپیډ هغه چې دی اتیا کیلومتر پر هاور نه باید هغه نشي پورته نشي دا به نو جیومیټریک هغه وي ریسټرکشن وي یا لیمیټونه وي نور کوم خارجي هغه نه لري مزاحمتونه نه لري د دوی هغه چې دي ډولونه چې دي د ان انټرپټډ فلو فیسیلټیانو ډولونه چې دي هغه څو ډوله دي چې فری وی دي ملټی لین های وی دي همدغه رقم په لری پرتو سیمو کې دوه لینه سرکونه دي دغو ته راځم چې کوم رقم دي خو هغې نه مخکې مونږ ان انټرپټډ فلو فیسیلټیانې څومره اوږدوالی باندې حسابولی شي او حسابولی شو دوه مایله اوږدوالی کله چې په سرکونو کې دوه مایله اوږدوالی په دغو کده چېرته د یو سرک دوه مایله اوږدوالی وي دوه مایله اوږدوالی وي او په دې کې کوم مزاحمت نه وي موجود په دغه دوه مایلو اوږدوالی کې نه سیګنل وي نه کوم سرک ورته راجنګېدلی وي نه جمپ وي نه د بیرون نه کوم مزاحمت ورته وي دغه دوه میله هغه چې دی دوه مایله اوږدوالی چې دی دغه مونږ په ان انټرپټډ فلو فیسیلټیانو کې حسابولی شو یعنې ټول سرک کیدای شي که څلوېښت کیلومتره اوږدوالی ولري څو ټول سرک نو مونږ دغه ټول سرک څلوېښت کیلومتره کیدای شي مزاحمتونه موجود وي خو په دې کې کیدای شي کیدای شي پنځه سیکشن یا پنځه ځایونه داسې وي چې د هغوی اوږدوالی د دوه مایلو نه زیات وي او په هغو پنځو سیکشنونو کې مزاحمت موجود نه وي نو مونږ دغه سرک کې دغه پنځه سیکشنې چې دي دا ان انټرپټډ فلو برخه یې دی ان انټرپټډ فلو فیسیلټي برخه یې دی په څلوېښتو کیلومترو کې چې دا پنځه دانې یعنې لس کیلومتره لس کیلومترو نه زیات دغه سرک دغه څلوېښت کیلومتره پنځه سیکشنې دي چې هر یو سیکشن یې د دوه مایل نه زیات وي دغه پنځه برخې مونږ د ان انټرپټډ فلو فیسیلټي په حیث هغه کوو تحلیل کوو او هغه نوره برخې به د انټرپټډ فلو فیسیلټي په هغه په حیث باندې تحلیلوو نو درې ډوله هغه موجودې دي ان انټرپټډ فلو فیسیلټیانو موجودې دي یو فری وی چې په فری وی باندې هیڅ شی هم نشته او هغه خالص هغه دي د مزاحمت جریانونه دي او بل څولینه های وی ګانې دي چې په څولینه های وی ګانو کې هم څلور لینه سرکونه دي او یا شپږ لینه سرکونه دي هغه برخې چې اوږدوالی د دوه مایلو نه زیات وي تر راتلونکي مزاحمت پورې مثلا دغه هغه دی های وی دی دا های وی دی که ووایي چې درې لینه های وی دی یو دوه درې دغلته یو مزاحمت شته
دغه نه چې کله مټر تیر شو بیا په دوه مایلو کې یا د دوه مایلو نه زیات نشته تر دغه پورې، نو دغه سیکشن دې د ان انټرپټډ فلو ملټی لین های وی شو. نو هغه کېدای شي څلور لینه وي یا هغه کېدای شي شپږ لینه وي دغه سرکونه، او دغه څلور لینه او شپږ لینه یې په د دواړو طرفونو په مجموعي حساب کې شپږ لینه ده، معنی چې درې لینه یو طرف او درې لینه بل طرف د دغه ملټی لین های وی. او بل د اطرافي سرکونو د اطرافي سرکونو دوه لینه سرک چې یو لین یو طرف نه یو لین یو طرف ته یو لین بل طرف نه، د هغوی هم هغه سیکشنونه چې د دوه مایلو نه زیات وي، د دوه مایلو نه اوږدوالی زیات وي، هغه هم د ان انټرپټډ فلو فیسیلیټیانو په حیث باندې مونږ هغه کولی شو تحلیل کولی شو. د دوی د فری ویګانو د فری وی او ملټی لین های وی هغه چې د تحلیل کې دی د دوی هغه دی یو قسم دی، یعنی د یو رقم چارټونو نه او د دغو نه استفاده کېږي. راځو کیپیسیټی ته، چې کیپیسیټی چې شی دی په سرکونو کې یا د کیپیسیټی کنسپټ چې شی دی، کیپیسیټی چې دی په سرک باندې یا ظرفیت چې دی هغه مکزیمم هاورلی ریټ دی، یعنی په یو ساعت کې چې څومره مټرونه مکزیمم څومره مټرونه د هغه نه تیریږي د یو لاین نه تیریږي هغه د دې هغه دی کیپیسیټی دی. هاورلی ریټ دغه کېدای شي د یوه هغه نه تیر شي دغه مټرونه یا خلک، په دغو کې دواړه هغه مهم دي، ځکه چې په خلکو کې مونږ د پیډیسټرین دپاره هم یا د پیاده رو خلکو د پیاده تلونکو خلکو دپاره هم مونږ فیسیلیټیانې د هغوی کیپیسیټي پیدا کولی شو په هغه باندې په پیاده تلونکو ځایونو باندې پیاده روانو باندې، او د موټرو دپاره مونږ چې کیپیسیټي پیدا کوو په سرکونو باندې پیدا کوو، نو ځکه هغه مکزیمم هاورلی ریټ هم د خلکو دپاره کېدای شي مونږ پیدا کړو، هم د هغه دپاره د موټرونو دپاره، د موټرونو دپاره مونږ د سرکونو دپاره کوو چې په سرکونو باندې مونږ کیپیسیټي پیدا کړو، او د خلکو دپاره مونږ پیاده روانو باندې کوو. دا هغه کېدای شي د یوه خاص نقطې نه هغه شي تیر شي د خاص نقطې نه، او یا کېدای شي د سرک د یوه سیکشن نه تیر شي، یعنی د یوه سیګمنټ نه په یو ساعت کې څومره مټرونه تیریدای شي په آر لین باندې، یا د یوې مشخصې نقطې نه که مونږ یې هغه کوو حسابو، نو په دواړو باندې هغه کولی شو کېدای شي تیر شي، او دا د یوه مشخص وخت دپاره مونږ کولی شو چې اکثره په یو هغه کې حسابېږي په یو ساعت کې حسابېږي. د دې لپاره ځینې شرایط باید ورکړل شوی وي چې په دغو شرایطو باندې زه خبره کوم، هغې ته پریویلینګ روډ وی کنډیشن یي، یعنی هغه حالت د سرک چې په سرک په کوم حالت کې موجود دی، ځکه د سرک حالت فرق کوي چې په ځینو سرکونو کې که د سرک ځینې برخې یا ځینې کریکټرسټیک هغه وکړي فرق وکړي نو کیپیسیټي هم فرق ورسره کوي، ټرافیک کم که تغیر شي کیپیسیټي فرق کوي، او کنټرول کنډیشن هم هغه وي په سرکونو باندې که کنټرول کنډیشن هغه شي تغیر وکړي بیا هم هغه فرق کوي کیپیسیټي فرق کوي. ایچ سی ایم 2000 د های وی کیپیسیټي مینول هغه دی تاریخ دی، د چاخري ورژن یې فکر کوم اوس په 2012 یا په 2011 کې نه وای هغه راوتی، خو دغه تاریخ د کیپیسیټي لپاره په های وی کیپیسیټي مینول 2000 کال کې چې کوم هغه شوی دی چاپ شوی دی همدغه ورکړی شوی دی، او کېدای شي په هغه کې په دا نوي ورژن کې هم تاریخ همدغه راغلی همدغه تاریخ وي تغیر شوی نه وي. په دغه هغه کې په دغه تاریخ کې ځینې مهم هغه دي ځینې مهم تعریفونه شته یا ټرمینالوژیان شته چې په هغې باندې باید پوه شو. مکزیمم هاور لیوال یا مې په مخکینیو هغه کې هم چې کړی وو تشریح کړی وو، دغه هغه د 15 منټو دپاره چې کوم پیک مټرونه پیدا کېږي مونږ په اولو 15 منټو کې دویم دریم څلورم په دغو کې پیدا کولو، بیا په دې کې چې کومې وکړي مکزیمم وو په دې کې چې کومې وکړي مکزیمم هغه مو ضربې څلور کولو چې د دې څلور ضربې هغه مکزیمم حالت راځي چې هر څو راځي ایکس، دغه هغه و هاورلی والیم و. نو دغه هغه چې دی د مکزیمم هاورلی والیم چې پیدا کوو دا هماغه کیپیسیټي دی تقریبا چې هغه مونږ د 15
چې په کومه 15 ساعت کې دقیقو کې هغه راځي ماکسیمم مټرونه راځي د هغه څلور چنده چې سبو تقریبا هغه د کیپسیټي هغه اندازه ده د خلکو لپاره او د مټرونو لپاره کیپسیټي چې پیدا کوو هغه موږ ته لپاره مهمه ده چې موږ هم د مټرونو د انتقال سره او هم د خلکو په تګ په پیاده روانو باندې دواړه هغه موږ ته مهم دي نو ځکه موږ لپاره د خلکو کیپسیټي په پیاده رو باندې او د موټرونو په سرکونو باندې دواړه مهمه ده پریویلنګ ټریفیک کنډیشن چې دي د سرکونو او همدغه رقم د ټریفیک او کنټرول کنډیشن چې دي د ټریفیک کنډیشن لپاره موږ کمپوزیټ ټرافیک لرو که چېرته صرف ځانګړي موټرونه وي ټرکونه وي نور قسمه هغه ورسره وي مټرونه پکې موجود وي نو په دې کې که چېرته اوس مثلا هغه وي واړه مټرونه وي د دې کیپیسیټي ځان ته فرق کوي که چېرته ټرکونه ورته راګډ شي کیپیسیټي فرق کوي که چېرته د ټرکونو اندازه پکې زیاته شي نو بیا کیپیسیټي نور هم هغه کېږي تغییر کېږي نو ځکه موږ هغه ټرافیک کمپوزیشن باید په نظر کې ونیسو چې څومره برخه څومره مټرونه دي څومره فیصدي چې دي غټ مټرونه دي او څومره فیصدي چې دي واړه مټرونه دي او په سرکونو باندې همدغه رقم د سرک جیومیټریک کریکټرسټیک هغه دي موږ ته مهم دي چې هغه څه رقم دي ځکه هغه هم فرق کوي هموار د سرکونه ګلایې لري نه لري او هغه چې دي کنټرول کنډیشن چې دي د دوی په سیګنلو سره هغه کوي بس کوي چې سیګنلونه شته په سرک باندې نشته دي نو هغه هغې دی بس یې دی د دغو هر یوه کې تغییر یعنی که موټرونو تعداد کې تغییر راشي فیصدي کې تغییر راشي جیومیټریک هغه کې تغییر راشي برخې کې تغییر راشي یا همدغه رقم کنټرول پوینټونو کې تغییر راشي نو کیپیسیټي فرق کوي یا کیپیسیټي باندې تاثیر لري نو موږ باید اول ځان ته دغه شرایط ډېر واضح تعریف کړو چې موږ کنډیشن په سرک باندې څه شی دي بیا د هغې نه وروسته کیپیسیټي هغه ته پیدا کړو موږ په یوې نقطې باندې هم کولی شو چې کیپیسیټي پیدا کړو یا په یوه سیکشن باندې هم کولی شو چې کیپیسیټي پیدا کړو په دواړو حالاتو کې کولی شو او ریزنیبل ایکسپیکټنسی په هغه کې موږ ته دغه کوم کیپیسیټي چې موږ پیدا کوو هغه کېدای شي په زیاتو هغه باندې په زیاتو ځایونو کې هماغومره کیپیسیټي موږ ته باید حاصله شي په عموم کې هغه نه دی ضرور نه دی چې په هر څه په هر هغه کې ان انټرپټډ فلو فیسیلیټي کې دی هماغه عین شی هغه وي کیپیسیټي موجوده وي خو کېدای شي په عموم کې د یو بل سره هغه وي نږدې وي نو ریزنیبل ایکسپیکټنسی هغه دغه دی مفهوم دغه دی فری فلو سپیډ وروسته هم تعریفیږي خو فری فلو سپیډ په هغه باندې په سرکونو باندې هغه دی چې کله په د یو موټر دپاره یا د یو ډرایور دپاره په مخې کې مزاحمت نه وي دی په دلخوا سپیډ باندې یا په خپل زړه باندې په کوم سپیډ باندې چې دا حرکت کولی شي هغې ته فری فلو سپیډ وایي اف اف ایس ورته وایي او فری فلو سپیډ تر هغه پورې ثابت دی چې کله فلو ریټ په یو هغه باندې په یو سات کې او په یو لاین باندې د زرو موټرونو نه کم وي یعنی که چېرته موږ دوه طرفه هغه ولرو ملټی لین هایوې ولرو او دغلته میډین موجود وي هغلته نور دوه لینونه موجود وي په دغو دوو هغه باندې په هر لین باندې که چېرته په یو سات کې د زرو نه وهیکلونه په یو سات کې په یو لین باندې کم موټرونه لاړ شي نو هلته چې ډرایوران کوم سپیډ هغه کولی شي ځان ته غوره کولی شي یا وهلی شي هغه دی تر هغه پورې دغه فری فلو سپیډ چې دی ثابت پاتې کیدای شي د هغه نه وروسته که چېرته دغه فلو ریټ زیاتیږي مثال یې 1200 ته رسیږي په یو سات کې په یو لین باندې یا 1200 ته رسیږي نو دغه فری فلو سپیډ چې دی دا راغورځیږي په یو وخته پورې به ثابت وي بیا کیدای شي راوغورځیږي که دغه رقم زه هغه وښایم فری فلو سپیډ وښایم په دغه باندې اف اف ایس
او په دې با سرک په دغه طرف باندې زه کیپیسیټی وخ فلو ریټ وخایم. فلو ریټ نو فلو ریټ کده شي کداغه زر وی زر یعنی زر مترونه په سات کې په یو لین باندې تر دغه پورې د سپر نه تر زر پورې د سپر نه تر زر پورې دغه سپیډ ثابت دی. دغه سپیډ تقریبا ثابت پاتې کیږي خو کله چې د زر نه مترونه زیاتېږي نو دغه سپیډ راکمېږي نو تر دغه پورې ثابت پاتې کیدی شي. فری فلو سپیډ چې دی دا راکمېږي کله چې هغه کېږي څو شیان کې تغیر راځي یعنی په دغو مشخصاتو کې که تغیر راشي که چېرته د لین عرض کم شي نو معلومه خبره ده چې مونږ چې د سرک د لین عرض کموو نو سپیډ په هغه اندازه چې مخکې به ویل کېدو په هغه اندازه نه ویل کېږي نو که د لین ویټ کم شي یا نری کېږي نو هغه کېږي فری فلو سپیډ کمیږي. یا د سرک په څنګونو کې دغه لیټرل ډیسټنس چې د سرک په څنګونو کې دی دلته مزاحمت ډېر وي مثلا دلته نږدې ډېرې ونې ورته لګېدلې وي یا نږدې دوکانونه ورته را جوړ وي یا داسې د سرک په څنګ کې داسې هغه وي مثلا د برق ډانګې لګېدلې وي یا مثلا د نور مزاحمتونه وي دغه مهم دی دغه چې د سرک په څنګ کې دغه لیټرل کلیر ډیسټنس دغه لیټرل کلیرنس دغه هغه دی ساحه دی چې د سرک نه بیرون خواته څومره ساحه صافه دی او یا مزاحمت پشته دی دغه څومره دی نو که دغه دغه ساحه صافه کېږي ډرایوران بیا مطمئن وي چې د سرک په څنګونو کې شی نشته بیا ښه سپیډ وایي خو که دغه ساحه هغه نه وي صافه نه وي او دلته مزاحمتونه وي نو دوی بیا سپیډ نه شي وایي نو سپیډ بیا راکمېږي. د میډین ټایپ د سرکونو په منځ کې میډین ټایپ سرک هم دی دغه هم تاثیر لري ځکه که میډین روغ میډین وي بیا نو دواړه طرف ته موټرونه چې دي په خلاص زړه باندې سپیډ ویلی شي خو که چېرته هغه نه وي میډین صحیح نه وي صرف یو تنګ میډین وي هم سپیډ باندې تاثیر لري او که چېرته بیخي میډین موجود نه وي بیا خو بیخي هغه دې سخت لري ځکه مقابل طرف نه موټرونه بیا نو مزاحمت دی. ریمپ ډینسیټي ریمپ دغه ته وایي چې یو سرک ته د بیرون د خوا نه څومره هغه راوصل شوي دي سرکونه راوصل شوي دي دغو هغه ته دغه وصل کیدونکو سرکونو ته چې د بیرون خوا نه دغلته که چېرته هغه وي های وی وي او دلته فری وی وي دا که فری وی وي او دلته های وی وي بیرون دغه هایوې نه که چېرته دغه موټرونه دغه هغه ته ځي فریوې ته راځي د دغو رینکونو په هغه باندې باید په واسطې باید داخل شي. دغو رینکونو تعداد په پر کیلومیټر یا پر مایل کې څومره دی د دغو تعداد هم د دوی په فری فلو سپیډ باندې تاثیر لري نو هغه باید معلوم شي چې رینکونه څومره دي. او همدغه رقم اکسس پاینټونه چې سرک ته هغه وي وصل وي رنګونو نه بغیر ځینې اکسس پینټونه نور هم وي چې سرک ته به راوصل وي هغه هم باید هغه شی معلوم شي چې هغه څومره دي. نو دغه ټول شیان په فری فلو سپیډ باندې تاثیر لري چې دغلته مو نامګذاري کړه د دوی په زیاتېدنې سره یا د دوی په کمېدنې سره فری فلو سپیډ هغه کولی شي تغیر کولی شي. د کپیسیټي ځینې هغه چې دي قیمتونه چې دي عمومي قیمتونه په ان انټرپټډ فلو فیسیلیټیانو باندې په آیډیل کنډیشن کې آیډیل کنډیشن به وروسته چې هغه ته یو ځای ته ورسېږو په یو لیکچر کې آیډیل کنډیشن شته چې د موږ دپاره آیډیل کنډیشن په فری وے باندې کوم آیډیل کنډیشن دي او په ملټی لین های وے باندې کوم دي او په رورل ټو لین هغه باندې سرک باندې کوم دي د هغوی دپاره د لین آرز مثلا لیټرل کلیرنس ډیسټینس دغه ټول شیان معلوم دی چې څومره څومره باید وي چې هغوی ته موږ آیډیل کنډیشن وایي. آیډیل کنډیشن کې کیپیسیټیانې په دغه ډول مونږ اخیستلی شو د فری وی دپاره که چېرته سپیډ د اویاو نه زیات وي نو زموږ کیپیسیټي به هلته څلورویشت سوه موټر پر هاور پر لین باندې وي که چېرته دغه سپیډ راکمېږي دغه سپیډ راکمېږي نو همدغه رقم کیپیسیټي هم ورسره راکمېږي. نو که مونږ کوم ځای کې د کیپیسیټي دپاره ضرورت و مونږ به فری فلو سپیډ پیدا کوو فلو سپیډ نه به بیا د هماغه اندازه هغه اخلو کیپیسیټي اخلو د دغه جدول نه دا د څه شي دپاره دی دا د
هغه د پاره د کیپسيټي د پیدا کولو د پاره چې موږ سره کامیاب خو اخیستلی شو. همدغه رقم په ملټي لاین هایوې باندې او په ټو لین هایوې باندې بیا د ټولو هغه د پاره سرعتونو د پاره 3200 موږ نیولی شو په یو ساعت کې، او په دواړه طرفونو باندې چې په یو طرف باندې موږ 1100 هغه نیسو مکزیمم په یوه باندې ډایرکشن باندې. نو د ملټي لین هایوې د پاره هم د سپیډ په اساس موږ کولی شو چې کیپیسټي یعنې د دغې جدول نه واخلو. لیول آف سرویس یا ایل او ایس دا هم یو ډېره مهمه موضوع دی په هغه کې، په ان انټرپټلی فیسیلیټیانو کې. لیول آف سرویس یا ایل او ایس د دغو درو ورزونو د سر نقطې اخیستل شوي دي، او دا هغه په 1965 هایوی کیپیسیټی مینول کې دا هغه کنسپټ هغه شو تعریف شو اول ځه چې هغه هلته د ایچ سی ایم دویم ایډیشن وو. او دا په عموم کې ایل او ایس چې شی دی، دغه د موټرونو د حرکت په یوه فیسیلیټي نو په یوه فیسیلیټي باندې په سړک باندې د هغوی کیفیت دی یا د هغوی کوالټي دی. مثلا تاسو په یو سړک باندې هغه ته متوجه شئ، د موټرونو حرکت ته متوجه شئ چې تاسو خپل منزل ته په څومره وخت کې پر رسیدای شئ د نورو مزاحمتونو د وجې نه، چې په چې ډرایوران یو بل ته ایجادوي انټرنل کوم هغه چې دي چې دي انټرپشن چې دي، هر څومره چې مزاحمت کم وي، هر څومره چې انټرپشن کم وي، هغومره به د دې سفر هغه به زیات وي، کیفیت به زیات وي. هر څومره چې په سړک باندې مزاحمت زیات وي، هماغومره به د دغې کوالټي هغه وي خرابه وي، کوالټي به ټیټه وي. نو دغه ایل او ایس چې دی د ای نه تر اف پورې شپږ کټګوریانې لري، اے بی سی ڈی ای ایف. اے چې دی تر ټولو ښه کوالټي دی او ورو ورو خرابېږي تر اف پورې، او اف چې دی تر ټولو بد هغه دی کوالټي دی. اف هغه حالت دی چې کله موټرونه بیخي ودرېږي په هغه باندې په سړک باندې، او د یوه بل د مزاحمت د لاسه نور حرکت نشي کولی او لاره فل بنده شي، دغه حالت چې دی اف هغه دی حالت دی. او اے حالت چې دی چې کله په سړک باندې موټرونه بیخي موجود نه وي، یا موټرونه بیخي د یو بل نه په مایلونو فاصله ولري او هیڅ هغه نه وي، د یو بل ته د هیڅ د مزاحمت چانس نه وي، او دوی په خپل زړه باندې سرعت ویلی شي، هغه هغې چې دی حالت چې دی د اے حالت دی. نو موږ بیا وګورو چې اے او اے کوم حالت دی، دا به ټول تعریف کو. بی کوم حالت دی، همدغه رقم چې ورپسې ټیټي هغه کېږي، د دې کیفیت خرابېږي، څومره څومره باید په دې باندې کیپیسیټي وي، په دې باندې فلوریټ باید څومره وي، دغه باید ټول هغه کو وپېژنو. ایل او ایس چې دی یا لیول آف سرویس، د دې کنسپټ چې دی د سرویس فلوریټ او همدغه رقم د سرویس والیوم د موټرونو د کوم هغه چې دی فلوریټ چې دی او کوم د دوی حجم چې دی د دغو سره هغه دی تړلی دی، د دغو دوو نقاطو سره. سرویس فلو چې دی، سرویس فلوریټ چې دی، دا تقریبا هماغه هغه دی کیپیسیټي دی، هغه مکزیمم کوم هغه چې دی فلوریټ چې دی، دا هماغه کیپیسیټي دی چې په سړک باندې مکزیمم څومره موټرونه هغه کېدای شي تلای شي، یعنی هغه زیاته اندازه ترافیک چې دی هغه په یو سړک باندې چې چیکولی شي تېرېدلی شي یا سړک کې د ځانه تېرولی شي، هغه د ده هغه دی لیول آف سرویس دی. مثلا که ایکس اندازه موټرونه یو سړک ځانه تېرولی شي، نو د ده لیول آف سرویس هماغه هغه دی ایکس دی. دغلته د سرویس فلوریټ او د کیپیسیټیانو د لیول آف سرویس هغه ورکړل شوی دی، ګرافیکلی کنسپټ دی چې په دې کې فلوریټ چې دی د یوې اندازې نه شروع دی تر مکزیمم یوې اندازې ته رسېږي. دې په منځ کې چې هر څومره فلوریټ وي دا په اے هغه کې لیول آف سرویس کې دی هغه دی فلوریټ دی، او کوم چې هغه مکزیمم اندازه چې دی هغې ته سرویس فلوریټ د اے لیول آف سرویس وایي.
یعنی دی ایل لیول اف سرویس دا هغه چې دی ایچ دی دی ایل لیول اف سرویس دی پاره دی دی ایل لیول اف سرویس چې دی پاره دی او کوم چې ماکسیمم هغه دی حالت دی هغه دی سرویس فلو ریټ دی سرویس فلو ریټ نو دا رقم دی بی دی مینیمم نه شروع کیږي تر ماکسیمم په دغه هغه کې چې د څو نه تر څو پورې موټرونه دوی په دغه هغه کې بی لیول اف سرویس کې دی هغه نه تیرېدی چې دغه سرک نه تیرېدی شي او هغه ماکسیمم سرویس فلو ریټ چې دی هغه تر کومې اندازې پورې دی همدغه رقم تر هغه پورې ایف پورې د فری وے کوم سیګمنټ یا کومه برخه او د ملټی لین های وے کوم سیگمنٹ یا کومه برخه هغه کې راتلای شي ان انټرپټډ فلو فیسیلیټیانو کې راتلای شي فری وے غانې خو چې دی فری وے غانې چې دی هغه د سرکونو هغه او یوازې نه هغه د شکل دی چې هغه خالص ان انټرپټډ یا د مزاحمت جریان هغه کې اور باندې موجود وي کوم هغه چې دی سرک ته چې کوم انټریانې کېږي یا کوم مټرونه چرسي یا کوم سرک نه چې کوم مټرونه وځي د هغوی دپاره په دغه فری وے ګانو باندې ریمپونه جوړېږي ریمپونه په داسې شکل وي که دغه هغه وي فری وے وي دغه ته که دې خوا نه مټرونه ورته داخلېږي نو دا په داسې شکل ډیزاین کېږي دغه ریمپ دغه هغه دغه طرف ته وي چې دې طرف ته وي مسیر جریان نو دغه ته چې ریمپ راځي دا په یو څه فاصله کې د سرک په څنګ کې دغه غځېدلې وي او بیا دغلته تقریبا په مایاغس شکل ورسره وصلېږي کو داسې یعنې دلته چې موټرونه ډایرکټ د هغه ته نشي داخلېدی فری وے ته نشي داخلېدی اول دغې برخې ته داخلېږي دغلته اضافي برخه ورسره جوړېږي دغه برخه نه بیا ورو ورو دای عمومي جریان ته داخليږي نو بیا د هغه مټرونو لپاره چې دلته روان دي هغه نوي مزاحمت نوي ځکه دوی ځانونه سره اړیکه کوي منظم کوي خو که چېرته دغه برخه په نظر کې ونه نیولې شي او فری وے ته ډایرکټ دغه هغه وروسل شي برخه وروسل شي نو بیا مشکله دی دلته کېدای شي بیا ډېر ټکرونه واقع شي دغه هم خونه مټر راځي او دلته دی چې ډایرکټ د هغه ته د فری وے لین ته داخليږي نو دلته بیا مزاحمت وي نو ریمپونه په دغه رقم شکل سره جوړېږي دغته ریمپ یایي نو دغه ریمپونه دا رقم ډیزاین کېږي ورته چې د کوم مټرونه چې هغه کېږي فری وے ته داخلېږي دا په بدون د مزاحمت هغه شي په دغه جریان کې ورګډ شي دی هغه فری وے په دغه باندې هغه نوي سیګنلایزډ او ان سیګنلایزډ هغه نوي څلورلارې انټرسکشن نه جوړېږي په کومه رایټ اف وے دی هغه چې دی د فری وے چې دی په دغه باندې هېڅ هغه نه لري سیگنلایز انٹرسیکشن یا کوم سیگنل والا څلور لارې یا بدون د سیگنل څلور لارې نه جوړیږي پری وے چې دی په د عمومي د دواړو طرفونو د سرک د لینونو په تعداد باندې هغه کېږي یعنی ټوټل د دغې د لینونو تعداد څومره دی په هغې باندې کلاسیفای کېږي یا کلاس باندې کېږي چې په دواړو طرفونو باندې څومره موجود دي مثلا سکس لین هغه فری وے چې دی دا معنا چې درې لینې په یو طرف باندې دي او درې لینې په بل طرف باندې دي عمومي هغه چې دي کټګریانو چې دي دی هغه د فری وے هغه څلور لینه دي شپږ لینه دي او اته لینه دي لس لینه هم جوړېږي اوس په ځنو هغه کې په شهري ساحو کې په اربن ایریا کې لس هغه هم شته هغه ایټ لینه چې دي دا یعنې دا معنا چې څلور لینه په یو طرف څلور لینه به په دې طرف وي څلور لینه به په دې طرف باندې دي په ملټی لاین هغه باندې های وے ګانو باندې یا فیسیلیټیانو باندې د دوی د سیګنالونو ترمنځ هغه چې دی تول چې دی یعنی که چېرته دلته ملټی لین های وے وي دلته یو سیګنل وي تر بل سیګنل پورې دغه فاصله باید د دوه مایل نه زیاته وي د دوه مایلو نه باید زیاته وي د دوه مایلو نه باید زیاته وي نو مونږ دغه سیکشن بیا د ملټی لین های وے د ان انټرپټډ فلو فیسیلیټی په حیث باندې هغه کولی شو قبلولی شو او د ملټی لین های وے هغه چې دی کوم کلاسیفیکیشن چې کېږي هغه د دوی د لینونو په تعداد او د دوی ترمنځ چې کوم میډین موجود دی د دغه میډین په ډول باندې کېږي چې کوم ډول میډین دی په هغې باندې کېږي
کوم سطحی هغه چې دی ملټی لین های وی ګانې چې دی هغه اکثر څلور لینا او شپږ لینا وي چې دی نیمایي په یو طرف او نیمایي په بل طرف باندې وي. دا هغه چې دی ملټی لین های وی ګانې چې دی کېدای شي د دوی ترمنځ میډین موجود نه وي او د دوی ترمنځ د کوم د بیلتون هغه چې دی ساحه چې دی هغه په ډبل زیړ خطونو باندې هغه کوم مونږ وښیو او یا کېدای شي د دوی ترمنځ ډیوایډډ وي. دا معنی چې فزیکل هغه باید موجود وي، میډین باید موجود وي. نو ډیوایډډ دا معنی چې د دوی ترمنځ میډین موجود وي، دا که د دوی ترمنځ میډین شي دا معنی چې دا ډیوایډډ دی، یعنی تقسیم شوی دی، دغه خواته جدا دی، دغه خواته جدا دی. او که چېرته هغه نه وي، ډیوایډډ نه وي، نو د دوی ترمنځ به صرف هغه زیړ ډبل خط باندې به ښودلی وي، نو دا ان ډیوایډډ دی. فری فلو سپیډ چې دی، فری فلو سپیډ مونږ په دا رقم حالت کې هغه کولی شو، فرض کولی شو چې کله په سړک باندې فلو موجود نه وي یا جریان زیرو وي. دا معنی که چېرته په یو سړک باندې موټرونه نه وي روان، هیڅ موټر موجود نه وي، او مونږ یو موټر هغه په سړک باندې پرېږدو او دته ووایو چې ته په سړک باندې لاړ شه، نو دی چې کوم سرعت اخلي، ځکه دا دته خو مزاحمت نشته، نه مخکې ترې موټر شته، نه په بل طرف باندې موټر ورته راځي، او همدغه رقم د سړک په څنګونو کې او د سړک په هغه مسیر کې هم مزاحمت نشته ورته. نو دی چې کوم سپیډ وایي، دغته فری فلو سپیډ وایي، چې دی په دلخوا کوم هغه سپیډ ویلی شي. نو مونږ فری فلو سپیډ داسې فرض کوو چې د سړک په اوږدو کې هغه نشته، مزاحمت نشته ورته، خو په هغه کې په عمل کې، په عمل کې فری فلو سپیډ چې دی دا هغه دی هغه پورې کله په سړک باندې فلو ریټ چې دی تر زرو پورې رسیږي، یا د زرو نه کم، د زرو نه زیات نه، تر زرو پورې رسیږي. دلته چې په هغه کې په جریان کې د ټرافیک په جریان کې کوم سرعت مونږ ته لاسته راځي، دغه د ټولو موټرونو، د زرو نه کمو موټرونو، او د هغوی ایوریج مونږ کوو باسو، هغه مونږ ته فری فلو سپیډ هغه کېږي. په عمل کې فری فلو سپیډ هغه شی دی، کنسپټ یې دغه شی دی، چې کنسپټ یې څه شی دی، یعنې هغه سپیډ دی چې د ډرایور دپاره هیڅ مزاحمت نه وي او دی غواړي په هغه وکړي سپیډ ووایي. مګر دا داسې سړکونه نشته چې په هغې باندې هیڅ موټر نه وي. نو مونږ د زرو موټرونو نه که په سات کې په یو لین باندې کم موټرونه په سړک باندې موجود وو یا تیریږي، نو هلته چې کوم سپیډ ویلی کېږي د هغې اوسط سپیډ ته مونږ فری فلو سپیډ وایي. دغه هغه چې دي دغه ځینې عکسونه دي د عمومي، مثلا دا د اته لینه هغه دی فری وی دی چې یو لین، دوه لین، درې، څلور، څلور لینه په یو طرف او څلور لینه په دې طرف باندې دی. دغه چې دی دا رورل هغه دی های وی دی، ډیوایډډ هم دی، ډیوایډډ هم دی چې دلته هغه شته دی، میډین شته دی، هلته هغه هم ډیوایډ دی، میډین لري. نو دغه دوه لینه یو طرف ته، دوه لینه دغه خواته دی، دغه هم دی، او ډیوایډډ په منځ کې هغه لري، میډین لري، دوه لینه په یو طرف دی، دوه لینه په بل طرف دی، او دغه بیا هغه نه لري، ډیوایډډ نه دی، دا کوم ډبل لین باندې خدای شي، دغه ان ډیوایډډ دی. او ملټی لین های وی دا هم دی خو ان ډیوایډډ دی، ځکه دې خواته هغه نه لري، چې نه لري، میډین نه لري. دا هغه دی ملټی لین رورل های وی دی، ان ډیوایډډ دا موټر ګوره په دې طرف باندې روان دی، او دا موټر په هغه طرف باندې روان دی، نو په منځ کې هغه نه لري، تقسیم باندې نه لري. دا لیکچر تر همدغه پورې بس و. ډېر مننه.